Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to AW TEACH CHENNAL. څنګه چې تاسو ته معلومه ده دوستانو چې مونږه میچ شروع کړی دی کلاس 10 او په هغې کې مونږه یونټ نمبر 1 کې پوره کوېسچن یې کړي دي، ویډیو مونږ اپلوډ کړي دي. نن به کې مونږ نور کوېسچن یې به کوو. نو راځئ چې شروع کړو. صحیح ده. Question number 14 زمون سره دی x square plus 6x minus 40 equal to 0. دا question زمون سره لیکل چې دا موږ کو completing the square باندې. نو completing square. ठीक है. solution به موږ ولیکو او دغه کوېسچن به موږ ځان ته ریپیټ ولیکو چې موږ ته پکې څه مسله نه راپېښېږي. 40 equal to 0. صحیح ده. بل سټیپ کې به موږ داسې شی وکړو چې دا به اوس موږ د کمپلیټینګ سکویر ته برابرو. نو دا به څنګه برابرو؟ بل سټیپ کې به دا موږ ولیکو چې ډایرکټ ایکول ټو دا ماینس دی. ماینس موږ مخکې مو ویلو چې یو انسا هر انسا هغه د ایکول نه اخوا د خوا ځي، نو هغه به خپل ساین چین کوي. نو دا زموږ سره 40 شو. دا زموږ سره دې ځای نه دې ځای کې ته واړېدو. ټیک ده. نو دا زموږ سره 40 شو. ټیک شو. اوس د سکویر دپاره به دې سره زمونږ بل څه په کار راځي. نو دې سره مونږ ایډینګ دې کې به اوس مونږ کوو ایډینګ 3 سکویر بوث سایډ. ٹھیک شو. نو مونږ ولیکو چې 3x square minus 6x او plus 3 square is equal to 40 او plus 3 square. صحیح ده. دا مونږ سکویر ته برابرو. سکویر ته برابر شي چې دا مونږ کمپلیټ سکویرنګ باندې وکړو. ټیک ده. اوس به بل سټیپ کې که تاسو دې ته وګورئ نو دا زموږ سره ډایرکټ فارموله جوړه شوه. یو سیټ ته وګورئ بل سیټ ته وګورئ. ټیک ده. دا زموږ سره ډایرکټ فارموله جوړه شوه. نو ډایرکټ به په دې باندې مونږ سکویر والو او دې بل سیټ ته که تاسو خیال وکړئ نو 40 دی او چې 3 له مونږ په 2 کې ضرب ورکړو 2 ځله نو 3 3 زر 9 نو پلس 9. دی زمونږ سره په خپل سټیپ کې واپس راځي چې x plus 3 هول سکویر او دا زمونږ سره 49. په بل سټیپ کې به مونږ حساب وکړو چې په دې به والو ټیک سکویر روټ بوث سایډ. په دواړه سایډ باندې به مونږ سکویر روټ والو. نو دا زمونږ سره دی x plus 3 هول سکویر square root او دا زموږ سره 49 square root. په دې سټیپ کې به اوس مونږ داسې حساب وکړو چې د دې مونږ سکویر د سکویر روټ سره کټ شو. ټیک شو. دا زموږ سره صرف x plus 3 پاتې شو او د دې چې مونږ سکویر روټ والو دا زموږ سره پلس ماینس 7 زر 49. ټیک شو. نو دا زموږ سره هول داسې راغی. بس بل سټیپ کې دا پلس ماینس چې دی دا زموږ سره 2 ځله دی. نو دا مونږ ولیکو چې x plus 3 is equal to plus 7 او x plus 3 is equal to minus 7. اوس په دې کې موږ د x ویلیو معلومو. ټیک ده. نو x
به ډایرک از ایکول ټو کو او 7 دا پلس 3 دی دا چې دې طرف ته راوړو دا ماینس 3 شو ټیک شو او دا چې دی نو x از ایکول ټو ماینس 7 خپل دی چې اخوا وړو نو دا به ماینس 3 شي ټیک شو نو په بل سټیپ کې چې دی نو دا به زموږ سره x از ایکول ټو د 7 نه چې 3 لر شي ټیک ده نو دا به زموږ سره 4 راشي او په بل دا چې دی نو دا x is equal to نو ماینس او ماینس دواړه ماینس دي نو دا زموږ سره راځي ماینس 10 صحیح شو نو یو ویلیو زموږ سره د x راله ماینس 10 بل زموږ سره راله 4 نو دا زموږ سره سلوشن سیټ ته یې راځي چې ماینس دا زموږ سره راځي یو سیټ کې ماینس 10 او دویم زموږ سره راځي 4 ټیک شو نو دا زموږ سره آنسر شو بس که فرض که دا مونږ غواړو چې واپس مونږ چیک کړو چې زموږ کوېسچن صحیح دی او که صحیح نه دی نو دا کمې زموږ سره چې ویلیو راغلی نو دا که فرض که د ایکس ویلیو مونږ په کوېسچن کې پوټ کړو او زموږ سره واپس ته هغه ویلیو راغله نو دا به زموږ سره زموږ کوېسچن صحیح بل کوېسچن پکې مونږ کوو خو هغه باندې زموږ سره چې دی نو په کوارډیټیک فارموله باندې شروع کېږي مونږ وایو چې نن زموږ سره دا 1.1 کم ایکسرسایز چې دی دا ختم شي ټیک ده نو بل زموږ سره اوس چې شروع کېږي کم نو زموږ سره کوارډیټیک فارموله باندې شروع کېږي ټیک ده لاول زموږ د مونږ له پکار دی چې څه وکړو کوارډیټیک فارموله مونږ وپېژنو کوارډیټیک فارموله زموږ سره سمپل چې دی نو x is equal to minus b plus minus b square 4ac divide by 2a دا زموږ سره کوارډیټیک فارموله ده ټیک ده اوس زموږ سره چې کوم کوېسچن نور را روانې دي نو هغه زموږ سره سالو بای کوارډیټیک فارموله باندې دي نو کوارډیټیک فارموله لپاره زموږ له پکار ده چې موږ کوارډیټیک فارموله یاد ساتو نو اوس په دې باندې موږ نیکسټ کوېسچن چې کوم کوو نو هغه به په کوارډیټیک فارموله باندې کوو زموږ سره اوس نیکسټ کوېسچن چې دی نو هغه موږ 19 نمبر کوېسچن چې کوم دی هغه اخلو ټیک ده که بل څه کوېسچن کې تاسو ته مسله نو هغه بیا موږ ته کمنټ کې راولېږئ هغه به درته موږ حل کړو ټیک ده نو x square minus 8x plus 15 equal to 0 په دې کوېسچن کې لاونی که خیال تاسو کړی موږ پکې ویلو چې ax square plus bx plus c equal to 0 دا زموږ سره کوارډیټیک اکویشن و ټیک شه نو اوس دا زموږ سره کوارډیټیک دا زموږ سره کوم کوېسچن چې راکړی دا موږ کوارډیټیک اکویشن دا کوم ورډ چې دي که دا فیګر چې دی دا موږ ورته اړو ټیک ده نو په دې کې موږ د a ویلیو راوباسو د b ویلیو به راباسو د c ویلیو به راباسو ټیک ده په دې کوم کوېسچن کې دی نو دلته که خیال وکړو نو ax سکویر چې دی نو د a ویلیو زموږ سره چې راځي نو هغه دلته څه نشته نو 1 راځي ټیک ده د بی ویلیو چې ده نو د بی دپاره یې زموږ سره -8 راځي او د سی ویلیو چې ده نو هغه زموږ سره 15 راځي اوس په بل سټیپ کې به مونږ څه وکړو چې دغه کوارډیټیک فارموله چې کومه ده هغه به مونږ ځان ته ولیکو ټیک ده نو x equal to -b plus minus under root b square minus 4ac او divide by 2a په دې کې کم کانسټنټ چې موږ تخکاری b شو ac a b c ټیک ده په دې باندې به موږ د دې ویلیو پټ کو د a سو ویلیو ده د b سو ویلیو ده د c سو ویلیو ده ټیک ده نو x is equal to د b یو خدا خپل ماینس ته ټیک ده
او د بی ویلو چې زموږ سره ده نو هغه هم زموږ سره ماینس 8 ده. صحیح شو. پلس ماینس د فارمولې خپل دی، انډر روټ هم خپل دی. بی چې دی نو بی سکویر، بی سکویر چې دی نو بی زموږ سره ماینس 8 دی او سکویر چې دی نو د فارمولې ټیک ده، او ماینس 4 خپل، او ا چې زموږ سره دی نو 1 دی، او سی چې دی نو زموږ سره 15 دی. ټیک شو. لپاسه مونږ ویلیو پوټ کړی، لاندې چې دی نو 2 زموږ سره خپل دی او ا چې دی نو هغه زموږ سره 1 دی. دا پکې مونږ پوټ کو. صحیح شو. اوس به دا سمپلیفای کو. سمپلیفای به څنګه کو چې څه پکې کېږي به مونږ وکړو. ماینس له په ماینس کې ضرب ورکړو، دا زموږ سره پلس 8 شو، پلس ماینس خپل راغی. ټیک ده. انډر روټ زموږ سره خپل، او 8 له چې مونږ په دو کې ضرب ورکړو، 8 چې مونږ 2 پیرې والو نو 8 8 زار 64. ټیک ده. او ماینس ماینس چې نو هغه ورسره هم ختم شو، 2 ماینس رالل، دا ماینس ماینس نو دا پلس 64. ټیک شو. نو 64 شو او ماینس خپل شو. ښه په دې ځای کې اوس موږ داسې حساب وکړو چې لول دا خیر دی زه وبه لیکو پور له په 1 کې ضرب ورکړو نو هغه زموږ سره پور راځي. په دې سټیپ کې به یې ولیکو چې تاسو ته اسان شي. په بل سټیپ کې به بیا حل کړو. ټیک ده. او 2 له چې په 1 کې ضرب ورکړو نو زموږ سره 2 راځي. په دې سټیپ کې به اوس دا ختم کړو. ټیک ده. میتس یو واحد داسې سبجیکټ دی چې تاسو څونه په ډېر سټیپه کې کوشش کول چې لکه دا وشي نو انشاءالله ماس به دونه سی وایي. ټیک ده. مونږ خو دلته شارټ کټ استعمالو، مونږ وغواړو چې لکه ټایم ضایع نه شي او لیکچر هم دونه ټایم نه زر وشي. ټیک ده. نو تاسو کوشش کوئ چې څونه زیات سټیپ کې تاسو کولی شئ، خو ټایم مطابق هسې نه تاسو پیپر ته ناستئ او بس شروع کړي چې په ډېر سټیپونو کې وکړو نو دا به زموږ سره ښه راشي. نو داسې به نه کوئ. ټیک ده. دا زموږ سره 41004 او 415 چې دی دا زموږ سره ماینس 60 راغی. ټیک ده. دا زموږ سره په دویم او 2 زموږ سره خپل دی. په بل سټیپ کې به اوس موږ چې وکړو چې 8 پلس ماینس خپل دی. ټیک شو. د 84 نه چې 60 لر شي. ټیک ده. نو هغه زموږ سره راځي 4 صرف 4. ټیک ده. او 2 دا زموږ سره سمپلی داسې راغی. دا زموږ سره داسې راغی. ټیک ده. په بل سټیپ کې به اوس موږ د دین دا انډر روټ ختمو. 8 پلس ماینس او دا انډر روټ دی چې اوس فرض کړه 2 سکویر 2 والو موږ نو د دې نه به انډر روټ کې ختم شي. په دا له دې سره ختم شو. ټیک شو. نو ایکس زموږ سره 8 پلس ماینس او دا زموږ سره 2 راغی، انډر روټ او سکویر ختم شو، او دا زموږ سره خپل 2 پاتې شوی دی. ټیک ده. اوس به د دې نه پس موږ څه کوو؟ دې نه پس اوس سمپل موږ چې په اسان سټیپ کې وکړو نو دا وشو 210 او 240 او 210. ټیک شو. نو په بل سټیپ کې زموږ سره راغی 4 پلس ماینس او 1. ټیک شو. دې نه پس به بیا خپل سټیپ جاری ساتو. x is equal to 4 دا زموږ سره 2 پیرې دی پلس 1 دا به 2 پیرې ولیکو او x equal to 4 minus 1. ټیک ده. اوس د x ویلیو په دې کې موږ راوباسو نو x زموږ سره x equal to 5 دواړه جمع شي. ټیک ده. او په دویم کې x equal to 3. یو x زموږ سره 5 راغی، بل زموږ سره 3 راغی. سلوشن سیټ چې زموږ سره راځي که نه زموږ سره یو 3 راغی یو 5 راغی. دا زموږ سره بای کوادریټک فارموله باندې